بسم الله الرحمن الرحیم. دی وخت کې موږ سره فلم سټار سردار مریخي لالا پیغامات ډیجیټل افیس ته راغلی دی. ناظرین بي سره د دوی د اظهار خیال خبرې کوو. السلام علیکم سردار لالا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. سردار لالا څنګه یې؟ زه تابعدار بچی کله چې تا ما راوړی انشاءالله سردار مریخي به ستاسو خدمت کې حاضر یم. سردار لالا وایي که څه نن سبا حالات روان دي د پروګرام حوالې سره؟ نن سبا پروګرامونه خو نشته، خو مخکې به علاقایي پروګرامونه په ټي وي چلېدل، دې کې درې فایدې وي. تپوس به څه درې فایدې وي؟ هغه درې فایدې دا وي چې ټي وي ته به فایده میلاوېده، سپانسرې به وي، هر څه به وو. بله دا وه چې موږ فنکاران به هم پکې په روزګار وو. درېیمه فایده دا وه چې عوام به خوشحالېدل، علاقایي پروګرامونه یې کتل. نن سبا هغه خبرې نشته. نن سبا به دا ټیک ټاک دی او دا دی او دا دی، په دې کې خلک لګیا دي. سردار لالا د سیټي کیسټ یا سیټي ډرامې وي، په دې حوالې سره تاسو څه وایئ؟ یاره دا هم ګزاره یې کوله، خو دې کې داسې خلک رام نه وتل که نه، چې یو دیوال سره کښېني، دلته ریکارډینګ کړه، دیوال بدل کړي او بل خالي صوفه ولګوي. نو په دې خبرو زموږ حالات ډېر زیات خراب دي. ډېر فنکاران په کور کې ناست دي، زموږ استادان ټول. نو کارونه دې ته پکار دی چې صحیح پروګرامونه کوي، صحیح. او حکومت ته هم زموږ دا درخواست دی چې موږ ته اشتراک ولو شي، علاقایي پروګرامونه بیا شروع شي، نو زموږ فایده هم پکې، زموږ د کور نه غریب هم پکې روان دي او حالات هم ټکي خلک هم. سردار لالا څونه فلمونو کې دې کار کړی دی او څونه پی ټي وي ډرامو کې دې کار کړی دی؟ یاره پی ټي وي ډرامو خو حساب نشته که نه، او بې شماره، لکه 40 ساله زه کار کوم، 40 ساله لګیا یم. او مینه هم زما ټي وي سره ده، خیبر سره ده. او فلم کې خو بس ما هغه کې نوی نوی وم، نو کم از کم 35 فلمونو کې ما کار کړی. جی داسې زاړه فلمونو دغه د شته فلمونه تیار دي؟ د دوه درې به ته وایم، ټیکسي ډریور، طوفاني شپه، نشان، سره لاسونه، زندان، او باقي ډېر دي بچی نو. سردار لالا د کم فنکار نه زیات متاثر دی؟ یاره زه متاثر وم په د منیر صاحب نه. الله پاک دې سره له خبرو وکړي. نصیب ته هم راته کولو، ما ته هغه واده کړی و، زه چې لاړم نو ما ته وایي چې د خپلو بچو خیال ساته، کار یې موږ دې راغواړو. نو هغه نصیب ما ته اوس هم یاد دی، زه اوس هم هغې ته دوا کوم. یا الله دې سره ښه ولې وکړي. سردار لالا ستا د ژوند داسې یوه ډرامه چې تا ته تر اوسه پورې هغه یاد دی؟ یاره زما خو دا ډرامه کله ناکله د پي ټي وي کریم خان صاحب پیش کوله، هغې کې زه مریخی سره وم، مریخی او مریخی دا خلکو مسلې هم مات کولې. نو هغه زما ډرامه مشهور وه. او زما یو بله ډرامه وه په دې هغې باندې وه، د سیډي باندې بدعمله، زه پکې بدعمله وم. نو هغه هم ډېره زیاته مشهوره وه. بیا هغې نه پس ماما خر مې پښتو دی، هغه هم ډېره زیاته مشهوره وه. کله به ځې دا ډرامه راغلې خو بیا سم ریکارډ مات کړو. سردار لالا څه ویل غواړې دا اوس دا سیټي ډرامې روانې دي، دې باره څه ویل غواړې؟ زه دې لپاره وایم که نه چې په ټي وي دې علاقایي پروګرامونه بیا شروع شي. زموږ لوی لوی فنکاران، نوموړي کې فنکاران، دا غریبانان موږ وګوره کور کې ناست وو، دا د موبایلونو کې ویری هم نشمه، شرم بېحیایي دا پکې راوتې ده. په دې پابندي پکار ده. لالا صاحب د ثقافت تاسو ته څه داسې دغه جوړ کړی څه پروګرام مطلب د وظیفې لپاره؟ یاره وظیفه خو پکې نشته، خو اوس موږ سره امیر مقام صاحب مدد وکړو، د 50,000 وکړو هر فنکار هر فنکار ته. لیکن چا زیاتې ده، چا کمې ده، بس زه خو دا دعا کوم چې الله پاک دې کامیاب موږ غریبانانو سره مدد وکړو. جی ګرانو کتونکو، دا موږ سره سردار مریخي لالا او فلم سټار پیغامات ډیجیټل ته راغلي وو او د هغه د خپل د اظهار خیال وکړو او موږ سره یو څه انشاءالله موږ به هر هفته یو سینیر فنکاران راغواړو پیغامات ډیجیټل.